تیر ورځ موږ تاسو برانکیل اسما باندې وغږېدلو فکر کومه ځینې ټرمز او تعریفات موږ وکړل. میجر او مینر کرایټریا موږ ویلې که نه، او یو څه شیان نور داسې وو چې مثلا په هغې کې ریفرکټري برانکیل اسما وه، یو ریفرکټري ټو اورل کورټیکوسټرایډ برانکیل اسما، ریفرکټري ټو کورټیکوسټیرایډ، کورټیکوسټیرایډ سره ریسپانس نه ورکوي. داسې برانکیل اسما چې کورټیکوسټیرایډ سره څنګه ده، ریفرکټري ده. ریفرکټري معنا دا چې ځواب نه وایي. د دې معنا داسې ده، دا تعریف داسې کېږي چې یو ناروغ ته موږ تاسو 40 ملي ګرام پریډنیزولون یا پریډنیزون دا مو ورته اوور 2 ویکس 2 هفتو دپاره موږ ورکړل، خو دې سره ریسپانس ورنه که ورته خولې د لارې اورل ښه ارلي موږ تاسو پریډنیزون یا پریډنیزولون ورته ورکړل 40 ملي ګرام د ورځې او د 2 هفتو دپاره، او دې سره ریسپانس رانغی. دې ته موږ څه وایو؟ برانکیل اسما ریفرکټري ټو کورټیکوسټیرایډ. او بله برانکیل اسما ده، برانکیل اسما ډیپینډنټ اورل کورټیکوسټیرایډ. هغه برانکیل اسما چې هغه د اورل کورټیکوسټیرایډ سره تړلې ده، هغه برانکیل اسما چې هغه د کورټیکوسټیرایډ سره څه ده، تړلې ده. نو دلته د دې برانکیل اسما ناروغانو بغیر د کورټیکوسټیرایډ څخه هېڅ چاره نه کېږي، هېڅ ګزاره نه کېږي. دا ناروغان ضرور دي چې څه به کوي، کورټیکوسټیرایډ به دا استعمالوي. کورټیکوسټیرایډ نه دې ته بیا څه وایي، کورټیکوسټیرایډ ډیپینډنټ برانکیل اسما. بل شکل د برانکیل اسما هغې ته وایي بریټل اسما ټایپ 1. دلته بریټل اسما ټایپ 1 کې وریشن رامنځته کېږي، په لنګ فنکشن کې وریشن رامنځته کېږي، په کلینیک کې وریشن رامنځته کېږي. ناروغ یو شی به صحیح وي، یو شی به خراب وي، یو شی به لنګ فنکشن ښه وي، یو شی به وروسته لنګ فنکشن خرابېږي. او دا تداوی ته چې کوم میډیکل تداوي د هغې ته ریسپانس ورکوي، کوم چې روټین میډیکل تھراپي د هغې ته ریسپانس ورکوي. دې ته وایي بریټل اسما ټایپ 1. بریټل اسما ټایپ 1. دې پسې بل شکل د برانکیل اسما دی، هغې ته وایي بریټل اسما ټایپ 2. دی خطرناک شکل دی، بریټل اسما ټایپ 2. دا داسې یو شکل دی، دلته نارمل لنګ فنکشن وي، د سږو وظیفه نارمل وي، نارمل لنګ فنکشن وي، سډنلی ابرپټلی د سږو وظیفه خرابه شي او ډیره خرابه شي. داسې یو حالت ته لاړ شي چې ناروغ ژوند ګواښي، مړ کېږي. د ناروغ ژوند چې ګواښي، ما تاسو ته تېره ورځ لایف تھریټنینګ برانکیل اسما ویلې وه نښې. یو ناڅاپه ناروغ سایټونیټیک شي، سایلنټ چست شي، برډیکارډیا شي، انکانشیس سټیټ شي، سډنلی دا کار کېږي، سډنلی ناڅاپه دا کار کېږي. نو دې څه وایي، بریټل اسما ټایپ 2. دا د روټین معاینه دواګانو سره نه ښه کېږي، دا د کورټیکوسټیرایډ سره نه ښه کېږي، دا د برانکوډایلیټس سره نه ښه کېږي. دا ضرورت پیدا کوي دا ایفینفرین ته، اپینفرین یا اډرینالین ته. د دې درمل نه څه ده، اډرینالین ده. وروسته په دې باندې وغږېږو. دا چې څه ضرورت پیدا کوي، اډرینالین. دا د اډرینالین سره ښه کېږي. اکثره وخت یې کولی شو سبکوټانیس هم ورکو، ای ورته ورکولی شو 0.5 ملي ګرام ورته هر 20 دقیقې بعد ورکولی شو. برانکیل اسما منګه څنګه تداوي کوو، سټپ وایز منیجمنټ باندې به وغږېږو. یو سټپ وایز منیجمنټ به درته ووایم، هغې نه بعد به بیا موږ تاسو د برانکیل اسما درمل نه هغه اکارډینګ ټو ایگزاسربیشن، مایلډ ایگزاسربیشن، موډریټ ایگزاسربیشن او سیویر ایگزاسربیشن په دې باندې به وغږېږو. خو اول د برانکیل اسما درمل نه هغه سټپ وایز منیجمنټ د برانکیل اسما سټپ وایز منیجمنټ چې موږ کوو
نو برانکیل اسما باید څو شیان ارزیابي شي په شروع کې. risk of exacerbation یو د exacerbation خطر شته که نه. دویم severity څومره سیویر د برانکیل اسما مایلډ یا موډریټ سیویر ده لایف تھریټنینګ ده. سیویریټي او برانکیل اسما باید معلومه شي. دریم دا چې موږ تاسو د ناروغ امپیرمنټ ګورو. درملین سره نتیجه نه ده ورکړې تاسو امپیرمنټ د درملین سره د دې اراز کنټرول نه یې څه وایي امپیرمنټ. دین علاوه موږ تاسو ریسپانس او کنټرول ګورو. کنټرول دا کنه ده اسما برانکیل اسما اراز کنټرول لی وذ ټریټمنټ. درملین سره د برانکیل اسما اراز صرف کنټرول دی دې څه وایي کنټرول. او که چارته مکمل ریسپانس ورکړی نو لیمیټیشن اف اکټیویټي نو ایگزاسربیشن نو سمټمز دې څه وایي ریسپانسیونیس. نو دا شین منګه باید وخت سره د ناروغ سکو اندازه کو وګورو چې کوم. نو د همدې په اساس باندې موږ تاسو سټپ وایز منیجمنټ او برانکیل اسما کوو یا د برانکیل اسما منیجمنټ هغه د سټپ په اساس باندې چې موږ تاسو دې کې سټپ اپ او سټپ ډاون زو. که سټپ اپ کیږو او که سټپ ډاون کیږو. سټپ اپ او سټپ ډاون که پورته ځو یو سټپ پورته ځو هم د دې شیانو په اساس که ریسپانس نه ورکړی کمپیرډ وه تاسو به سټپ پورته ځئ. که چېرته ریسپانس ورکړه یا مثلا کنټرول شوله اراز کنټرول شو تاسو به څه کیږئ سټپ ډاون به ځئ. نو سټپ اپ او سټپ ډاون موږ تاسو په همدغه اساس باندې ځو سټپ اپ سټپ ډاون. اوس دلته راځو خبر دې ځای کې ده چې سټپ 1 په سټپ 1 کې موږ تاسو څه کوو ناروغ سره په اول سټپ کې موږ تاسو ناروغ ته څه ورکوو شارټ اکټینګ بیتا 2 اګونیسټ. شارټ اکټینګ بیتا 2 اګونیسټ prepared as short acting beta 2 agonist है. که موږ تاسو سټپ 2 ته ځو سټپ 2 نو دلته به لو دوز انهال کورټیکوسټیراید شروع کوو ورته. که چېرته موږ تاسو سټپ 3 ته ځو سټپ 3 ته نو دې کې لو دوز انهال کورټیکوسټیراید جمع لابا لانګ اکټینګ بیتا 2 اګونیسټ به شروع کوو ورسره سټپ 3 کې. او که دې سره ښه نه شو څلورم سټپ ته به ځو سټپ 4 کې به بیا میډیم دوز انهال کورټیکوسټیراید جمع لابا. او که دې سره ښه نه شو بیا به پنځم سټپ ته ځو سټپ 5 او په دې کې به بیا های دوز انهال کورټیکوسټیراید جمع لابا. او که دې سره هم ښه نه شو بیا به شپږم سټپ ته ځو شپږم سټپ ته های دوز انهال کورټیکوسټیراید جمع لابا. او په سټپ 6 کې بیا موږ تاسو های دوز انهال کورټیکوسټیراید جمع لابا جمع اورل کورټیکوسټیراید یا سیسټمیک کورټیکوسټیراید. د دې الټرنیټیو هم شته دی. اول سټپ کې شارټ اکټینګ بیتا 2 اګونیسټ سټپ 1 شارټ اکټینګ بیتا 2 اګونیسټ. स्टेप 2 की लो डोज इनहेल कोर्टिकोस्टेरॉइड, स्टेप 3 की लो डोज इनहेल कोर्टिकोस्टेरॉइड प्लस लावा, स्टेप 4 की मीडियम डोज इनहेल कोर्टिकोस्टेरॉइड जमा लावा, लॉन्ग एक्टिंग बेटा टू अगोनिस्ट साल्मेटेरोल और फॉर्मेटेरोल। स्टेप 5 की हाई डोज इनहेल कोर्टिकोस्टेरॉइड जमा लावा और स्टेप 6 की हाई डोज इनहेल कोर्टिकोस्टेरॉइड जमा लावा जमा ओरल कोर्टिकोस्टेरॉइड और सिस्टमिक कोर्टिकोस्टेरॉइड। और स्टेप डाउन में राजूम दासी बराजूम अल्टरनेटिव ददी मुक्तासोलु ची ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट दी और या थियोफिलिन दी और या निडोक्रोमेल दी
او یا چې همداسې کرومولاین دي LTRIA چې د لیوکوټراین ریسپټر انټاګونیست دي او دلته هم دا دي دیزه کوم دي دلته هم دي سټیپ 5 کې چې دی به تاسو کولی شئ اومالیزومیب که چېرته د IgE سیروم IgE لیول لوړو نو ریکمبیننٹ انټي باډي د اومالیزومیب دا ورته ورکوو او دلته هم الټرنیټیو کې دا راځي اومالیزومیب دا خو 2022 کې نوې اپډیټس اوس دغه راغلي تغیرات راغلي دي 2022 کې نوې اپډیټس راغلي دي چې هغه یو څه تغیرات پکې راوستي دي ګینا یو نوې ګایډلاین را کړی دی هغه اوس وایي چې تاسو شروع نه سټیپ 1 هغوی بیرته سټیپ دغې ته 5 سټیپو ته دا راوستي سټیپ 1 کې لو دوز انهال کورټیکوسټیراید جمع فارمټیرول دا سټیپ 1 راوسته دی سټیپ 2 کې medium dose inhale corticosteroid جمع فارمټیرول بخنه واړم low dose inhale medium dose inhale corticosteroid یا low dose یا خبره ده یا low dose inhale corticosteroid جمع لابا همدا فارمټیرول ګوري دا سټیپ 2 دا سټیپ 1 شو سټیپ 1 کې لو دوز انهال کورټیکوسټیراید جمع فارمټیرول په سټیپ 2 کې چې بیا تغییر راغلی دی سټیپ 2 کې بیا لو دوز انهال کورټیکوسټیراید جمع لابا او یا میډیم دوز انهال کورټیکوسټیراید دی میډیم دوز انهال کورټیکوسټیراید دی بیا سټیپ 3 کې اوس تغییر نور راغلی دی هغه وایي چې سټیپ 3 کې لو دوز انهال کورټیکوسټیراید جمع لابا low dose inhale corticosteroid جمع لابا او سټیپ 4 کې چې دی سټیپ 4 کې دی سټیپ 4 کې به میډیم دوز انهال کورټیکوسټیراید جمع لابا میډیم دوز انهال کورټیکوسټیراید جمع لابا او سټیپ 5 چې دی سټیپ 5 کې دلته بیا های دوز انهال کورټیکوسټیراید جمع لابا او جمع بیا سیستمیک کورټیکوسټیراید دوی دا مثلا د لګر لنډه کړی دی یو سټیپ به کم کړی دی او دلته به تاسو وایي دغه کوئ سایډ افیکټ ته فکر کوئ پام به کوئ بل تاسو کولی شئ چې ټیوټروپیم ورته پاسه واچوئ ټیوټروپیم تاسو کولی شئ چې انټي IgE لکه اومالیزومیب دا واچوئ ورکې انټرلیوکین ریسپټر انټاګونیست پکې واچوئ دا په سټیپ 5 کې دا ورسره دا کړي دي نو فکر کوم زما خو اتیر کلاسیفیکیشن دغه خوښې ده چې سبا او بیا پسې انهال کورټیکوسټیراید وایس په سټیپ وایس ته خو دلته یې دغه کې تغیرات راوستي دي خادي کې یو بله مهمه خبر دا ده چې دلته لو دوز انهال کورټیکوسټیراید از پر نیډ دی ګوره ښه از پر نیډ ضرورت په اندازه باندې او دلته به DLA ورکوئ روزانه دلته هم بیا DLA خو بیا DLA کېږي روزانه روزمره او دلته اول سټیپ کې چې دی ضرورت په اندازه از نیډ یعنې دلته یې هغه سټیراید کوشش کړی چې سټیراید کم شي استعمال او بیا هم لیکلي چې تاسو الټرنیټیو کې شارټ اکټینګ ویت اټوګونیسټ ورکوئ ورته الټرنیټیو کې راوستي ښه دا خو هغه سټیپ وایس منیجمنټ آف برانکیل اسما و بله خبر دا ده چې the bronchial asthma management according to exacerbation bronchial
asthma exacerbation. برانکیل اسما exacerbation. تاسو پوهیږئ چې د exacerbation په درې شکله باندې یو مایلډ دی بل موډریټ دی او بل سیویر دی. یو مایلډ exacerbation دی خفیف exacerbation دی، یو متوسط اندازه منځنۍ کچه exacerbation دی او بل شدید exacerbation دی. مایلډ exacerbation کې پیک ایکسپیرټری فلو ریټ چې دا تقریبا 80% یا دې نه راکم شوی 80% نه راکم شوی. نور لیس سمپټم وي لیس سمپټمز اراز کم وي. نور پلمونري فنکشن ټیسټونو کې چې د دومره ډیر مشکل نه وي ښه وي. اراز هم ډیر زیات چې د بارز نه وي کم اراز وي. نو دلته موږ څه کوو ناروغ ته شارټ اکټینګ بیتا 2 اګونیست د دې دوز زیاتو. شارټ اکټینګ بیتا 2 اګونیست دوز زیاتو. که چېرته شارټ اکټینګ بیتا 2 اګونیست اخیستل انهال کورټیکوسټیروئډ ورسره شروع کوو او که انهال کورټیکوسټیروئډ اخیستل د دې دوز زیاتو ورته او که دایم اخیستل نو بیا ورته څه کولی شو اورل کورټیکوسټیروئډ شروع کولی شو ورته. بیا ما مایلډ حالت دی پیک ایکسپیرټری فلو ریټ چې دی 60% نه راکم شوی دی. اراز کم دی ډېر زیات بارز نه دي. پلمونري فنکشن ټیسټونو کې ډېر زیات تغیر نه دی راغلی. موږ ویلو چې 80% شاوخوا دی. نو شارټ اکټینګ بیتا 2 اګونیست دې سره ناروغ ښه کېږي. که مخکې نه اخیستل دوز یې زیاتوو که نه یې اخیستل شروع کوو یا ورته دا ورته ورکوو که اخیستل یا دوز یې زیاتوو. که دې سره کنټرول نه شو انهال کورټیکوسټیروئډ ورته شروع کوو. انهال کورټیکوسټیروئډ که مخکې نه اخیستل دوز زیاتوو که یې سره کنټرول نه شو اورل کورټیکوسټیروئډ ورته شروع کوو. د خولې لارې کورټیکوسټیروئډ ورته شروع کوو او کورټیکوسټیروئډ موږ تاسو پریډنیزولون شروع کوو ناروغ ته. پریډنیزولون 0.5 to 1 ملي ګرام پر کیجي پر ډے په ډیوایډ ډوزونو باندې. اوس یو ناروغ د موډریټ ایگزاسربیشن کې دی. موډریټ ایگزاسربیشن کې دوه مشکله وي. یو چې د هایپوکسیمیا وي هایپوکسیمیا او بل پکې چې د برونکل ابسټرکشن وي. یو هایپوکسیمیا یو برونکل ابسټرکشن وي. نو موږ ناروغ ته د درملنې هدف دا دی چې هایپوکسیمیا اصلاح شي. هایپوکسیمیا څه شي دا امپروو شي اصلاح شي. یو هدف هم دا دی. دویم هدف دا دی چې ابسټرکشن لرې شي دا ریموو شي. او دریم دا چې د ابسټرکشن د ریکرنس نه مخنیوی وشي چې بیا ابسټرکشن رامنځته نه شي. نو دې لپاره موږ ناروغ ته څه ورکوو اکسیجن ورکوو اکسیجن تراپي ورته کوو او د اکسیجن نه هدف دا دی چې هایپوکسیمیا اصلاح شي او بل ابسټرکشن لرې کوو. د ابسټرکشن لرې کولو په خاطر باندې ناروغ ته څه ورکوو برانکوډایلیټر. برانکوډایلیټرز کې موږ تاسو همدغه شارټ اکټینګ بیتا 2 اګونیست ورکوو ورته او کورټیکوسټیروئډ کورټیکوسټیروئډ سره انفلیمیشن له منځه ځي. انټي انفلیمیټري تاثیرات هم لري ضد التهاب. برانکوډایلیټر تاثیر هم لري. نو ګورئ یو طرف ته چې دی برانکوډایلیټر بل طرف ته کورټیکوسټیروئډ او بل طرف ته چې دی اکسیجن تراپي. خبره په سیویر ایگزاسربیشن کې ده. خبره په سیویر برونکیل اسما کې ده سیویر ایگزاسربیشن کې ده. او موږ تاسو پوهیږو چې سیویر ایگزاسربیشن چې دی سیویر ایگزاسربیشن داسې دی چې دا هغه حالت دی چې دلته اوس ناروغ پلمونري فنکشن ټیسټونو کې هم تغیر راځي. فورس ایکسپیرټري والیم ان 1 سیکنډ هم ډېر راکمیږي. پیک ایکسپیرټري فلو ریټ هم کمیږي او ناروغ ډېر شدید اعراض لري. ویزنګ لري سینوزس لري کنفیوژن لري. برډیکارډیا خو موږ په دې کې ویل لیپتریت نه کې
ټکیکارډیا لري، پاراډوکسیکل پلز لري، روټین تداوی ته ریسپانس نه ورکوي. نو دې حالت کې موږ تاسو څه کوو؟ او دا داسې حالت دی چې کیدای شي ناروغ خپل ژوند د لاسه ورکړي، د مرګ حالت خواته ځي. نو دلته درملنه یو څو شیان ورکې شامل دي. دې ځای کې به ډېر توجه کوئ. یو دا چې دې ناروغانو ته موږ شارټ اکټینګ بخښنه غواړم اکسیجن تراپي. اکسیجن دلته بیخي مین شی دی چې اکسیجن به ورکوئ، او اکسیجن به دومره اندازه ورکوئ او دومره وخت لپاره به ورکوئ تر څو SpO2 مور دین 90% شي، او پارشل پریشر اف اکسیجن مور دین 60 ملي میټر اف مرکوري، 80 ملي میټر سیماب نه زیات شي، SpO2 90% نه زیات شي، موږ اکسیجن ورکوو ورته. دویم موږ ناروغ ته څه ورکوو؟ شارټ اکټینګ بیتا ټو اګونیسټ. شارټ اکټینګ بیتا ټو اګونیسټ په هاي دوز باندې ورکوو او زر زر ورکوو، فریکوینسي زیاتوو. مثلا عام حالاتو کې موږ تاسو شارټ اکټینګ بیتا ټو اګونیسټ ورځ کې 4 نه 6 ځله پورې ورکوو، 2 کوفه. دلته څه کوو؟ دلته حتی په اول ساعت کې فرست هاور کې موږ د اقل 3 ځلې 3 ټایمز په اول ساعت کې 3 ځلې د ناروغ ته موږ دغه کوو، انهالر ورکوو یا نیبولیزر ورکوو په یو ساعت کې. په اول ساعت کې معنا دا د دې هدف څه شی دی؟ د دې هدف دا دی چې هر 6 منټه بعد ورته نیبولیزر کوئ، ایوری 20 منټ. خصوصا ټربوټالین باره کې راخلي، ټربوټالین ورته ورکوئ 0.5 ملي ګرام هر 6 دقیقې بعد، هر 6 دقیقې بعد ورته دا کوئ، نیبولیزر کوئ یا انهالر کوئ. اولو 48 ساعتونو کې کېدای شي تاسو ساتوار وکئ، بیا 40 نه تر 48 ساعتو پورې موږ دې ناروغانو ته هاي دوز باندې نیبولیزر کوو، شارټ اکټینګ بیتا ټو اګونیسټ. بل کورټیکوسټیرایډ حتی دې ناروغانو ته کورټیکوسټیرایډ پریډنیزولون موږ IV ورکوو یا IM ورکوو. کتاب کې IV هم راخستې دي، دلته موږ اکثر IM لرو. اتیا نواله تر 115 ملي ګرامه، اتیا نواله 115 ملي ګرامه 6 ساعته بعد یې ناروغ ته کولی شو. خو اولو 40 نه 48 ساعتو پورې. دې نه وروسته بیا موږ تاسو هماغه اتیا ملي ګرام یا 80 نه تر 80 ملي ګرام موږ ونس ورځ کې یو ځل. خو اول 40 ساعتو کې دوز څه دی؟ دا زیات دی. او ګوري دلته انهال کورټیکوسټیرایډ هیڅ نتیجه نه ورکوي. په سیور ایگزربیشن کې انهال کورټیکوسټیرایډ نشته دی، ای کې سیستمیک کورټیکوسټیرایډ دی، میتایل پیراډازولون او دا شان دي. ښه بل شی ورکوي ورته دې حالت کې سیویر ایگزربیشن کې مګنیزیم سلفیټ. مګنیزیم سلفیټ ورته ورکوي، او موږ تاسو پوهیږو چې مګنیزیم سلفیټ هغه وخت ورکوو چې نور دواګانو سره نتیجه ورنه کړي. فورس ایکسپیرټري والیم ان 1 سیکنډ 15% نه راکم شي. فورس ایکسپیرټري والیم ان 1 سیکنډ لیس دین 25%، 15% نه راکم شي. او سیمټم چې دا د نور دواګانو سره ریلیف نشي، اراز کنټرول نشي. نو بیا څه کوي؟ مګنیزیم سلفیټ څومره به ورکوئ؟ 2 ګرامه ښه اینډ 20 منټ، 2 ګرام په 6 منټو کې، یعنی د انفیوژن په شکل باندې، د IV انفیوژن په شکل باندې 2 ګرامه په 6 منټو کې د IV انفیوژن په شکل باندې ورکوو مګنیزیم سلفیټ. انټي بایوټیک په هر ایگزربیشن کې موږ نه ورکوو که نه. روټین برانکیولسما کې انټي بایوټیک استعمال نشته، خو دا چې د برانکیولسما د ایگزربیشن عمده عامل مایکوپلازما نیمونیا او کلیمیډیا نیمونیا ده. نو په دې خاطر انټي بایوټیک ورکول هم دې وخت کې مجاز دی او کولی شي ورکو ورته. موږ تاسو کولی شو چې انټي بایوټیک هم ناروغ ته توصیه کړو. مثلا
لیوفلوکساسین ورکوي ورته یا موکسیفلوکساسین ورکوي ورته یا مثلا سیفټریکزون ورکوي ورته یا کوموکسیکلا ورکوي ورته سیفټریکزون یا سیفوټکسایم دا ورکوي شي ورته دین یو انتخاب وي ورته که چېرته دې تداوي سره نتیجه ورنه کړه او ناروغ چې دی ریسپیریټري فیلر خواته لاړه ریسپیریټري فیلر خواته روان شو او ریسپیریټري فیلیر هم سره کم لاړه چې پی ای سی او 2 چې دی یا نارمل شو او یا لوړ شو نو په دې وخت کې معنا دا چې ریسپیریټري فیلر دی هایپوکسیمیا خاص هم شته دی خو کاربن ډای اکساید لیول پارشل پریشر کاربن ډای اکساید یا نارمل ته راغی نارملی کمیږي د هایپر وینټیلیشن د وجې نه نو که دا نارمل شو یا جیک شو نو ریسپیریټري فیلر دی او دا وخت کې به تاسو مجبور شئ ناروغ ته څه وکئ انټوبیشن او میکانیکل وینټیلیټر ورته چالان کړئ انټوبیشن اینڈ میکانیکل وینټیلیټر ورته چالان کړئ انټوبیشن کوئ ورته او میکانیکل وینټیلیټر ورته چالانوئ اوس خو پوه شوې خبره هیپنوټیک سیډیټیو اوپوئډس دا کنټر انډیکیټډ دي میوکولیټک دا ناروغان ته برانکیلسما ناروغان ته ورکول ښه نه دي یو حالت شته چې تاسو کولی شئ امینوفیلین هم ورته آی وي انفیوژن په شکل ورکوئ آی وي انفیوژن په شکل باندې تاسو کولی شئ چې امینوفیلین هم ناروغ ته ورکوئ او امینوفیلین به ورته ورکوئ خو امینوفیلین تاسو که چېرته مخکې نه تیوفیلین اخیستل په سیرم کې باید د دې لیول اندازه شي سیرم لیول یې باید تعین شي سیرم لیول باید د امینوفیلین څه شي دا باید تعین شي ښه یو شی کرټیکل کیر کتابونو بل راخستی دی وایي تاسو کولی شئ چې د هیلیوکس د استفاده وکړئ هیلیوکس څه شی دی هیلیوکس چې دی دا هیلیم ګاز دی هیلیم ګاز دا هیلیم ګیس چې دی دا د چی سره اکسیجن سره مکس کوي د دې مکسچر دی هیلیوکس د هیلیم ګاز او د اکسیجن مکسچر دی شپېته څلوېښت هم راځي اویا دېرش هم راځي اتیا شل هم راځي او د دې فایده څه ده دا وایي دا هیلیم ګاز چې اکسیجن سره یوځای شي د دې هغه پارټیکلز مالیکولي وزن دغه چې دی دغه یې کموي ذراتو اندازه یې کموي چې کم شي نو د دې نفوذ زیاتېږي ایکسچینج کې ډېره دغه کېږي ایکسچینج کې او ګیز ایکسچینج کې ښه برخه اخلي د دې ذرات ډېر کوچني کېږي او د ابزارشن قابلیت یې زیاتېږي نو په دې خاطر دا وی ډېر مؤثر دی او وروسته بیا تاسو په برانکوډایلیټر بیتا ټو اګونیست باندې دغه برانکوډایلیشن ساتئ د برانکوډایلیشن د بیتا ټو اګونیست په واسطه ساتل کېږي پاتې شو یو بریټل اسما ده پاتې ستول چې بریټل اسما ټیپ 2 ټیپ 1 خو د روټین درملین سره ریسپانس ورکوي دا چې دا نو تاسو پوهېږئ چې دا اپینفرین نه بغیر بل شي سره نه ښه کېږي دې ته به عاجل څه ورکوئ اپینفرین 0.5 ملي ګرام سبکوټانیس اور آی وي تاسو ارشل میټا بعد every 20 منټ درې دوزه به ورکوئ یو دوز به ورکوئ بیا شل منټه بعد بل دوز بیا شل منټه بعد بل دوز ورکولی شئ اپینفرین اډرینالین دا بریټل اسما کې یو ناروغ دی هغه کورټیکوسټرایډ سره ریفریکټري دی وایي د دې علت به دا وي چې ناروغ به نه استعمالوي کورټیکوسټرایډ یا به یې انهالر غلط استعمالوي نن اډهرنس به وي سی به استعمالوي نه استعمالول طریقه باندې به نه پوهېږي یا به یې نه استعمالوي خو که بیا هم چې کورټیکوسټرایډ تاسو دا ټول کارونه ورباندې وکړئ کورټیکوسټرایډ د صحیح استعمال طریقه ورته وښایئ دوز یې ورته وښایئ ورکوئ ورته که دې سره بیا هم ریسپانس ورنه کړه بیتا ټو اګونیسټ او یا انټیکولینرجیک اپراټروپین برومایډ سره ده
دا ناروغان ښه کېږي یا ټیوټروپیم سره. نو دا چې شوله برونکیل اسما exacerbation